वालेकुम अस्सलाम सिंग एतास भाई ठीक ठाक सेहत हमारी बिल्कुल मरियम ठीक जा गुजारा कई यो सो तो पूछू ना जमुंग दगरान कदरमंद और इदुन को पार दता सुना अडमी साउथ में दारी छी तास द कम कली उसी दुन की द पबो सारा निज दे कले दे पुख्तन गळे वतावाई जी हां दारा तुम छी द मोसिके सर सास दा शोक द कले ने पैदा छी दे द मोसिके सर शोक खोजी द वळ क्वाली ना हां द वळ क्वाली ना او تاسو ته ویا دامپتی کنه چې سندرغاړي تاسو فیوریټ څوک دی یعنی ډیر زیات متاثر تاسو د کم سندرغاړي یا د سندرغاړي نه یې اسی جیل لکه دا غي او ریدون ما زده کلام کړی دا د خیال محمد او هارون بچا خیال محمد څوک نه دی متاثر خدا را ته وی چې ډیر جن کو سر بتاسو کې څه دی کړی زیات خوند زیات مزه یا زیات انجویمنت تاسو به کم کې څه کې ملو شوی د کمی جنې سره نازه اقبال سره نازه اقبال بالکل ها شنشا بچا یو خولی شان ته بوس تاسو چا سره مینه کله کړی دا جی بالکل مینه هم کړی وای زات چا سره خپل مور او پلار ما شما سره دا وړي راخه خبره دا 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 تمه یا بچا جی چې د دې کیسه په اړه کې تاسو خیال دي نو دا خو ډیر مزیدار شوی دی لکه زما خپل ډیر خوښ شوی دی فیصله به عوام کوي نه بالکل چې تاسو اواز وي او دومره خوږه موسیقي وي نو خامخا به د خلکو خوښېږي په اخره کې زما د زړه لپاره دا راته وایي چې ستاسو خندا ډېره خوښه ده خندا خالدې ستاسو